बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। टेक्निकल उम्मीद ته بخیر راغلی. زه یم ستاسو ورور ذبیح الله امید. ګران دوستانو، په نننۍ ویډیو کې زده کوو چې څنګه کولی شو په ډېرې اسانۍ سره او په یو کلیک سره سکین ریټچینګ وکړو. راځو نن ورځ ما سره فوټوشاپ CS6 دی، دا خلاصو. کنټرول او باندې کلیک کوو یا په اوپن باندې کلیک کوو او دلته ما سره د pixels.com څخه یو عکس مې ډاونلوډ کړی دی. دغه عکس چې دی اسامه ناصر ورکړی دی pixels.com څخه. له اسامه ناصر څخه یوه نړۍ مننه. دا عکس مو راوستو فوټوشاپ ته. نو د دې لپاره چې د دې د سکین ریټچینګ وکړو نو مخکې څخه باید داغونه د دې لرې کړو. داغونه په څو طریقو سره لرې کولی شو. کولی شو د سپاټ هیلینګ برش ټول په واسطه وکړو، همدارنګه د پیچ ټول په واسطه، او همدارنګه کولی شو د سټم ټول په واسطه خالونه لرې کړو. نو سپاټ هیلینګ برش ټول زه رااخلم او دغه خالونه ترنه لرې کوم. د دې لپاره چې ویډیو اوږده نه شي زه د ویډیو سپیډ لږ زیاتوم. تاسو وینئ دوستانو تر ډیره حده پورې داغونه لرې شو. اوس راځو اکشن ته. که چېرته تاسو په فوټوشاپ کې اکشن نه وي نو وینډوز ته راشئ او په وینډوز کې دغه اکشن هغه باندې اپشن باندې ټیک مارک آن کړئ یا الټ F9 ووهئ نو د اکشن بټن چې دا راځي. راځو سکین ریټچینګ په نامه باندې ما یو اکشن جوړ کړی دی. په پلی باندې کلیک کوو او بیا په کنټرول بی باندې کلیک کوو تر څو برش انتخاب شي. یا دې ځای نه تاسو کولی شئ چې برش انتخاب کړئ. برش مو انتخاب کړ. اوس کم ځای چې غواړو چې صفاوالی پکې راشي، ریټچینګ پکې راشي، په هماغه ځای باندې چې دی برش ګرځو. خیال وساتئ چې په ویښتانو باندې ونه ګرځوئ، همدارنګه په سترګو باندې یا په هغه ځایونو باندې چې موږ غواړو چې شارپ راشي په هغوی باندې باید ونه ګرځول شي، ځکه دا سکین ته لږ بلرنس ورکوي، لږ ښویوالی ورته ورکوي. نو بیا په ویښتانو کې یا په سترګو کې ښویوالی چې دی هغه ښه نه ښکاري. نو تاسو وګورئ دوستانو په څومره اسانۍ سره په یو کلیک سره موږ وکولی شول تر څو سکین ته ریټچینګ ورکړو. د مخ صفاوالی مو ورته راوست. دا وګورئ دوستانو کنټرول بټن ونیسئ او دا دواړه مرچ کړئ لیئرز. دلته یو خال پاتې دی، دغه خال به هم ختم او که چېرته لږ رڼا ورته راولئ، سپینوالی ورته راوړئ، کنټرول M باندې کلیک وکړئ او دې ځای نه لږ یې پورته خواته ډریګ کړئ. تاسو وګورئ دوستانو څومره مخ ته صفاوالی راغی، هغه دانې هر څه ترې ختم شو. دوستانو که چېرته غواړئ چې د دغه اکشن جوړولو طریقه زده کړئ نو کمنټ وکړئ تر څو راتلونکي ویډیو د همدغې په باره کې جوړ کړم. که چېرته ویډیو مو خوښه شوې وي لایک کړئ، له نورو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ، همدارنګه چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا د الله په امان.